وسم معنی دی رستنو مفسرونو کې دا مسله د مقدماتو کې غی ذکر کړی دا چې د قران کریم ترجمه کول او باسو په بیا فتوا لګولې چې دا کفر دی. نو بعضو هغه په کتاب ګوي چې کتاب کې لیکلي چې د قران ترجمه کول کفر دی. هلکه په هغې په معنا ځان پوهه کړه. دا هغوی مقصد دا دی چې قرآن کریم دا خو یو معجزه ده، معجز کتاب دی، وروسته وایو انشاءالله. قرآن کریم صفاتو کې دا عظیم صفت دی چې دا معجزه ده. نو چې اوس بله ژبه کې تا ترجمه وکړله او ته دا ما لفظ به لفظ ترجمه وکړله، بعضی قمقل دا دعوه کوي که نه؟ جی ما لفظ با لفظ ترجمه کړی د دې لفظ چې کوم معنا وا عربي لفظ چې کوم معنا پښتو کې جوړیږي یا اردو کې جوړیږي ما هم هغه سوکړه دا کفر دی اصل کې. ولې؟ ځکه چې قرآن خو عربي ده کنه، د دې عربي عربو مساوي نه دی راوړی، نو عجمي به څنګه راوړي؟ عرب تی عاجز شو وی د دې مساوی نشته دی، نو عجمي څنګه راوړي؟ عجمي خو په طریقه ولا نشي راوړلی که نه؟ معنی یو تا د فنونو کې ویلي دي چې یو عربي ده او بله عجمي ده. د عربي ته عربي ولې وایي، عجمي ته عجمي ولې وایي؟ په دې خو هر سړی پوهېږي چې معنا دا هغې دا دی چې عربي کې چې کوم کمالات دي دا عجمي کې نشته دی. دې وجه نه عربي ته ویلي دي چې دې کې وضاحت ډېر دی، عجمي ته دا نوم دې وجه نه ورکړی چې دا عجمه هلته کې وایي چاړه ته وایي چې دې کې پوره وضاحت نشته دی. د مطلق عربي ترجمه په عجمي ژبه نه شي کېدلی، هغه چې کوم معنا په عربي کې ده. نو قرآن بیا داسې عربي دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اوتیتو جوامع الکلم. نو د جوامع الکلم ترجمه ته په پښتو کې څنګه کوي؟ په اردو کې څنګه کوي؟ دا مسله دغه اصولیانو چیړلې ده، سیوتیم چیړلې ده، برهان والم چیړلې ده، د مفسرینو مقدماتو کې هم چیړلې، خو چا دغسې مختصر پرېښې ده چېرته د قرآن ترجمه چې څوک کوي دا کفر دی، او چا دغسې وضاحت بیا کړی دی. نو دې پرې پوه نه شو یا ترجمې ولې کوي دا خو کفر دی، داسې جاهل دی. هلکه هر سړی به عالم جوړیږي، هر سړی به عربي زده کوي. دې ته وایي خرق اجماع. دا باید سړي دا خوند ورکوي چې یو کتاب کې یو مسله وکتل ناشنا کنه، وایي راشه خلکو ته بیان کا. ناشنا مسله ده چې خلکو په نظر کې زه اوچت مولا ښکاره شم. هلکه انسان شرمی په دې سړی خرق اجماع چې دی وکړه دا خو سړی په دې شرمېږي چا کې حیا یې. نو دا په دې حقیقت خبر نه دی. نو چې لټ ترجمې نه انکار وکړو چې ترجمه مه کوه، او بعضې وي نه زه بالکل بعینه لفظ بلفظ کما حقه ترجمه کوما، دا دواړه په ناروا روان دي. او ما ته دواړه بیا داسې حیثیت ته کله ورسې چې دا مفضي للکفر کېږي، بعضې مسایلو کې به ډېر احتیاط نه کار اخلي. دا خو ضروریات الدین دی، دې باندې سوچ کول پکار دی. په دغه مناسبت مفسرین ګوره ماتوی سیوتی برهان ټولو دا ویلي دي چې کله د جمع معنا په مفرد سره کوي، کله د مفرد معنا په جمع سره کوي، کله په تثنیه باندې کوي، کله د غایب معنا په حاضر کوي، د حاضر په غایب کوي. دا دې خیال پکې نه ساتي دې وجه نه چې اخي مونږ کولی نه شو، مونږ دې نه عاجز یو. مقام مناسبت سره بس هغسې معنا وکي. دا بعضې قمقل راشي یو خدای چې هغه
واقعی عربی دا عربی اصولونه خبر نه ده او غلط ترجمه کی دومره اجازه تم نه ورکو جزار شدی وې خدا سم نه ده چته د لفظ بلفظ معنا دی اونکلو خطا شو دا او کیږي نه دکته لګ ډیر دو سوچ مقام ده هر قدم چې دلته اخلي ډیر په سوچ واخلي خطرناک مقام ده پر موږ دا خو تعبیر عن الله دی په حقیقت کې کنه نو دا یو سو خبرې وي چې د اصول د تفسیر سره د دې تعلق وو د دې اصول التفسیر به اصل کې دا زموږ چې کومه طریقه مروجه ده ترجمه یا د مختصر تفسیر نو بعضی علما او استادانو شیوخو دې کوم لیکل کړی دي پای کوم کتابونه لیکلي دي اصول القران نوم یې ورکړی دی نو هغه کې وی اصول د قران د شپږ دي نو خو مسائل دي شپږ اصل دي کنه نو دته اصل په یو معنی هغه اصول و تفسیر القران دی اصل کې چې کوم مکه موږ وی دته اصول معنی هغه مسائل اصلیه د قران دا معنی شول بنیادی مسائل د قران دته اصول قران په دې معنی باندې نو دا اصول سته دي که محدثینو کې دغه مشهور ده کنه نو د اصول ستاونه مراد د هغه شپږ کتاب دي نو دلته اصول ستنه مراد شپږ مسائل دي او په دې اعتبار ته اصول وی چې دا قران کریم بار بار ذکر کی ډیر اهتمام سره ذکر کی دا د دین اصول دی اصل کې دي کی چې یو نه منکرې نو کافر کیږي نو قران کریم بار بار ذکر کړی دی تقریبا هر صورت کې ذکر کړی دی بلکه بای صورتونو کې مکرر ذکر کړی دی ولی مکرر ذکر کړی دی د وجه د اهتمام نه د ضرورت نه نو په دې مناسبت وته علماو شیوخ بیا اصول ویل دي دلته به اصول په دې معنا باندې یا مختصر ووره قران کریم مسله د توحید په څومره اهتمام ذکر کړی ده نو هغه د دې سورې فاتحه نه شروع کا تر سورې والناس پورې ګوره تا ته په خپل پته لګی دویم بیا پی را گرزو خواه اولی لگی اجمالا بواره اثبات و یوم القیامه مسئله در قیامت دیر دیر بی احتمام سر ذکر کلی زی پا زی دی ابتدان گور انتحا پوری خواه خاص کر رستری سورتو نا چکم تو مفصلات ہوئی در سور قاف نوالی خواه یو خاص انداز کې د دې مسلې اثبات بکی او دا جوړه جوړه کې قران هم دغه سي جوړه جوړه ذکر کوي اکثر زینو کې قاعده کلی نه ده اکثری ده چې قران کریم چې ګوره توحید سره د قیامت ذکر بکی توحید ذکر کې بیا به قیامت ذکر کوي حدیث کې مدغه اشاره من کان یومن بالله والیوم الاخر نو دو داش ولې چې جوړه جوړه کې نه آسان بشي تا بیا صدق القران ته موږ وایو او دویم ته صدق الرسول دا جوړه دی یو ځکه به ذکر شي چې دا کتاب رښتینی دی دې تکذیب مکه وای دا
دا رسول رشتینه ده د تکذیب مکاوه دو داشوره ندام قرآن یو زی کی دو زایا در زایا دا نه ذکر کی دا ډیر زوینو کی ذکر کی پښتو کې لنډ وایو د قرآن منل او د رسول منل دو داشوه دو آغشوله بیا بل جوڑا جہاد فی سبیل اللہ او انفاق فی سبیل اللہ دغ دو ب جوڑا جوڑا ذکر کی کم سے جہاد یل تو سر انفاق نشپگ مسائل سو توحید قیامت صدق الکتاب صدق الرسول جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ دا شپگ مسائل چھو تا گور چھو قرآن کریم سمروے احتمام سردا ذکر کری دی دلتا با اصول ستا پا دے مانا باندی معنی قرآن کے کو دیر مسائل دی کرن سا صراحتن دی سا اشارتن دی اگر طریقے دے استلال دلتا پا اصول کی وینی دی او قرآن چی او مسئلہ ذکر کلا او دے اصل اغیت کو سوک فرع ہوئی این سوک انکار کولی شی او پا دے مناسبت میں تا ہوئی چی دے تا اصل پا دے وجہ ہوئی چی احتمام والا ڈیر ورکڑے پا نسبت سر نور ہوتا بار باری ہوئی یو زید وزایا دریزایا لزایا پہ اکتفا نکی روز تو خپل قرآن ہوئی ہو وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ تصریف الآيات یا دا قرآن صفت دا مسانی دا مسائل بار بار دا تا بیانی دا اولی بار بار بیانی دا دا وجہ دا احتمام نا نو دی وجہ ندی تا اصول ہوئی دا دا قرآن کریم فهمو داو په دې طریقه راضی ما د قران کریم خدمت خو عرب او عجمو کې سلف او خلفو کې هغه روانو مختلفو طرق سره کړه خدا زموږ عجمو کې دا طریقه دا مقبول شولا او فائدہ هم ډیر شولا چې د دې ابتدا دا پنجاب کې میاں والی ته وی کنه هلته یو عالم و هغه اصل کې دا کوشش کړی دی د دې طریقې دا هر یو استاذ دا هر یو شیخ دا خپل علاقې مناسبت سره یو کوشش وی یو اجتهاد وی هغه وکي چې زه دا خلک څنګه پوه کم او زر پوه کم په اسانه پوه کم دې د علما اصطلاح وی لا مشاحطه فی الاصطلاح انت دې ویل دي کنه دې کې بدعات وغیرہ نه ښه د دې کوشش دای دا بعضی مسائل دا فرق سوک نشی کولی خواه دیر کرتا بگی زمان مرگری من خونی خواه دا دی دری سیزا خواه عبادات ضروریات او عادات من دا عبادات و خپل احکام دے ضروریات دا غی خپل احکامات دی کل عبادت ضروری شی دا دوار سره یو ځای کیږي ایو عادت دی دا عادت کله ضرورت کې ورننوځي او کله په عبادت کې ورننوځي غار سروان کی کوس مونږ عبادت دی کنه خلکو ته عادت جوړ کړل دی هغه عبادت خوان دی روکو
نو دا به کوشش کوي چې دا د نه چته یو نشي ران دی کې دن ران نشي عادت کني بس عادت د سړي جوړ شي په وخت اذان کې چې ما ته لکه ولي مړوي عادت می جوړ شوی دی نو اسخه عبادت خوان نه دی خبر نه دی بیا دا درې سوره دي جدا جدا د درې واړو ځان مستقل احکامات دي په شریعت کې خو ماته ضرورت عبادت کله یو ځکی کله جدا جدا شي دي ته خبر نه دی کوس دعا دا دعا عبادت هم دی ضرورت هم دی یو دعا د عبادت ته ځان لا یو دعا د ضرورت ته ځان لا استاد ضرورت ته ملکی کی بیماری درد دے دے پیسو تری ضرورت تے بل سے تکلیف در بند راغلے دے او زان دعا کی یا بل تو یار مال دعا او کھ چھ اللہ را بند رحم کی ادا بل اور بسرا کی ندی وقت دعا نشتے خدا بے دت تے نو دا ہر یو عالم دیو ضرورت پ بنا باندی داغ د تجربی پ بنا باندی یو اصطلاح جوڑ شی دا مولانا حسینی رحم اللہ اگر اصل کے دا طریقہ رائج کرے دا ناغت ابتدان انتہا پورے قرآن کے سوچ کرے جو کب مسائل پر کی دیر ذکر کی گی بار بار ذکر کی گی اہتمام سر ذکر کی گی نمو دا اگر تقلید نکو خوچے کم خبر واقعی دا ذکر جو تجربے خبر خواستا تا پستر کو خاری کنے تجربہ کوئی دیتا کنے دا مسائل پا کہ تھوکر واقعی مدق سیدی خواہ نو پا دغی مناسبت و تا آقا اصول ستا ویلی دی و دین دا سی قرآن کیا گو رکھا چا دے مسائل سمر لے احتمال دے نو دے کی با یو فیدہ دائی چا دا قرآن فهم قرآن سوئی داستا زین تا دیر پاسان برا شکا دا قرآن کریم دا مسائل چیدہ چیدہ اہم مسائل دا تے پا لگ وقت کی یاد اولی شیخ نور بیا پورا تفصیل دا غینا استنباط دا احکاماتو دلائل ذکر کولا اگر بیا وقت واری خواہ یو دا قرآن لن مقصد چی قرآن کریم بلوی ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر کنا دا بالکل دا غیب مصداقی جو کر دے توحید سمر اقسام دی دا غی انواع گورا بیا دا دی مقابل ناغ سے انواع پا غی کم راگ لے دا بیا او گورا جدا سمر آیتون دی نو دا قرآن کریم سمر آیتون ستا پا علم کرالی جدی کی دا مسئلہ دا دا والد رحم اللہ دی تنشید کی ٹول پا دی طریقہ را جمع کری دی چا آغا ایتونا چا پا اس بات دا توحید کی دی آغا ایتونا چا پا رد شرک کی دی دا یو زیدی آغا ایتونا چا آغا پا اس بات دا قیامت کی دی آغا ایتونا چا آغا پا صدق القرآن و صدق الرسول او جہاد او انفاق کی دی دا قرآن سم رئیسا ستا پا علم کی راق لگا دا آیت تا سوچ کوا آیت دے الوستو لیکن دا اول آیت مگلولو الحمدللہ رب العالمین نکو مانا ندر جی استاز نے دے ورد لنے سوچ پیو کچھ دے اس سمانا شولا آیت مقصد سشو پتی سوچو کا بس نوچے پتی دے سوچو کچھ الحمدللہ رب العالمین وہ توحید ہے کنا خوا سبل سچے کو نیش رہے پکے خوا لہذا دا اس بات دا توحید شو دا غزور پسید ابل امور الرحمن الرحیم مالک یوم الدین توحید سر خود اللہ دا ذات او دا اللہ دا صفاتو اثبات او بیا دا غینا شرکت نفی کول اگر یواز ایمانن دیتا توحید ہوئی دیکھ اسے گران شیخ ہونیش تلے چا دا اللہ پاک ذات دا اللہ پاک صفات اول دا دی اثبات تے چھ دا با اللہ نے ثابتے دا اللہ ذات شتا دے دا اللہ صفات شتا دے اول رتبے دادا او دویم رتبے دادا
چې دا الله د پاره دا یوازې دی کې شریک نشته لري نو دې کې دا په ملحدینو مشرکانو ټولو باندې رات شي که ملحد خو ته منکر دی دا سره کنه او مشرک ولې شریک کتل دی نو په دغه مناسبت باندې بیا د ملحدینو د مشرکانو دا غید عقائد او دا غید عادات او افعال او شرط کی هغه د دې سره متعلق شو کنه ذکر توحید د وضاحت د پاره غراوی دا آیتونه تر غون کا سمره حصہ د قران کریم په غیب نشتا عبور راغی قران فهم وسر راغی کنه اس بات ته مسائل یو طرف تکا د قران کریم فهم راغی ذکر ماته دا طریقه عام شو لډیر زل نو توحید سرد ما لها و ما علیها چو تتاسو آئے قرآن کریم دا سین بیان کردے پا کم طریقے بیان کردے دیکھے مستقل آیتون دی دیکھے مستقل صورتون دی دا دیر لوے احتمام سر بیان کردے دا یو حصہ شولا دوے میں حصہ دا اس بات دا قیامت تے قیامت بم دو حصو تا منقسم کے عام اصطلاح کی دلتا مونگ دا دوارنو دا یو تعبیر ہو اثبات القیامة خو چونکہ دوارا قریب دی دا خورب دا وجنم یو حکم اڑی دا دوارو حیبتونم دیر دی نور اصل قرآن او حدیثو کی جدا جدا ہم ذکر کردی یوزے ہم ذکر کردی دی خو دا فهم دا پارا اسانتیا دا پارا دوارا چیو بلن جدا کی نو یو قیامت دیتا ہوئی چه دا دنیا سا وقت پوری بچلی گی بیا بیا اللہ ختم کی ٹولا دا زمکا غرونا ستوری نور سپوگمه اسمان تا ٹول با ختم کی کم تکوینی نظام چوتا تا زوائے کن دا با ختم کی نو دی ختم دلو نو تعبیر پا قیامت باندی کئی تا ختمول تو لکا حدیث کرا جی ممات فقط قامت قیامت ہو کنا دی باب نو دغت قیامت ہوئی دا قرآن ذکر کلے پا خاص انداز باندی آقا وقت کسی ملحدینو بعضی مشرکانم داغی پا مذہب روانو وہ سم دی کتابونو کی ہوئی چی نجی دی ہوئی دنیا قدیم دا دا دی نا ابتداشتے نا انتہاش ترے قرآن دا عقیدہ رد کئی دلته په ملحدینو دغه سیر دی ورته ځای په ځای به دا ذکر کړي چې دی به ان هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا دا د دغه خلکو عقیده ده نو پاغیم رد کوي و سره د دې اثبات کوي چې نه لکه دنیا له زړه مور کو دا خو به ختمیږي ښه تم تیر روان یو دا به هم ختمیږي دواړو طرقو سره دا فانی دا نو دیتم قیامت وی دا بسنگ قائمی گی کیفیت داغی سرے قرآن خپل داغی وضاحت کی احادیثو کے داغی وضاحت تے نو چھ بس دے ختم کرار سے ختم شو ختم نہیں دیکھا لگا وقفہ با منس کی راولی او حدیث کے سلوی اخکال ذکر کری دی داغی نا بعد ببیا بلش پہلے او کیو دا خلق بٹول پہ یو میدان کی راپور تکی دغتم قیامت ہوئی انتا صح حالت تی زکو تا قیامت ہوئی نور آغاز کی یوم البعث دے داگی اخپل نم دغا نہیں یوم البعث داگی اخپل احوال دی دے اخپل دے روانہ ولو اخپل احوال دی دے دوبارہ راپور تکی دلو اخپل احوال دی دنیا بیانے جوڑی خدا انسان دا مکلف عباد دا با دوبار را بیا را پیدا کیا میدان بوتا جور کی آئیتا میدان دا قیامت ہوئی داغی اخپل سا احوال دی داغی نباد دو موازے دی مسیرو ہو اما الی الجنہ و اما الی النار بس نو آغا جنت و جہنم دے سروا جائے گاو دین بعد دی کنا نو مشرکانو کے بعض دین منکر ہو
يهوديانو نسواراو کی کچا منو کما حق ہوئی نہ منو چکم عقیدہ قرآن او سنت ذکر کی پدی عقیدہ نہ منو ایسے کوئی منو لکھا نو دا ٹھول با واضح کئی چونکہ دوالا سر قریب دی دنیا روانول او دوبار را پورتا کول دی وجنا اکثر و زینو کی بد دی احکامات رل مل ذکر کی مخلوط چوتا ہوئی خواد دنیا روانول با ذکر کی بیاو باز ذکر کی منس کے و بیاد روانول احکامات ذکر کی خواد کله به یوم البعث ذکر کی و سره به د قیامت احوال ذکر کیږي دی وجنه موږ د ټول نه یو تعبیر وکړو نو د دې اثبات قیامت بسینګي کله به دا به موږ سره ذکر کوي د دې متعلق احکامات ګوره احکامات شرعي سي دا به ټول ډېر یو خاص انداز باندې ذکر کوي دا دوه مسائل دا قرآن کریم ډیر لوی اهتمام سره ذکر کړی دی بیا ورپسې صدق القرآن چې قرآن کریم دا یو رښتینی کتاب دی د الله د طرف نه راغلی دی لکه د دویم سورت کې بیا دا مسله ذکر کی ابتدا نه ذلک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین دیتا اثبات صدق القرآن وایي چه دا قرآن کریم یو رشتینی کتاب دی دا دا اللہ دا طرف نراغل دی لیکن سنگ چه توحید کے مونگے دا اللہ ذات او اوصاف دی کنا او بیا دا غی مقابل شرک رات کول قیامت دا غی احوال نو آغی نم تعبیر پا اوصاف ہوکے دا قرآن کریم دا غی اثبات او دا غی اوصاف ذکر کول مختلف صفات دی دی بعضی علماء صرف پدی باندے کتاب ہو لکلی ہے چې د قران کریم اوصاف په قران کې او وسره د رسول الله صلی الله علیه وسلم رښتینوالی چې کتاب خو مشرکانو منو يهوديانو منو نسواراو منو ځکه وجود خو کنه خو هغه وی دا مشرکانو دا د الله د طرف نه نه دی دا او تازه نه جوړ کړي بل چا نه دې ځکه کړي يهوديانو او سره باز نه سوارا وې دا دې خو تاسو د پاره مونږ د پاره نه دی نو دا خو منل نشو د کتاب کنه منل د کتاب دا دي چې څنګه د منل پکار دی الله او د الله رسول کوم طریقه کوم کیفیت د دې د ایمان ذکر کړو ما غسه به معنی نو دې ټول نه تعبیر مونږ په صدق الکتاب باندې یا صدق القرآن باندې دا وګور دي کې څومره آیتونه دي دغه سي ورپسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې رسول خو هغه منه مشرکان وی او دایو سړی دې ممکن وی شوی دی يهوديان وی رسالت هم منه خو دا رسول الامیین دی نو چې کوم اعتراضات شکوک شبهات په قران کې اچول داسې په مسله د رسالت کې مچول نو قرآن دا غیر اثبات ہم کئی صدق الرسالہ تعبیر تیزا کم ہوگو چھ دیکھ بدا رسول ہم صفات ہوگو رہے قسم قسم صفات دا غیر چھ دا یو یقینی رشتین رسول دے دا اللہ دا طرف نا راگلے سا کاری ہوتا والا کڑے اگر کار پہ ہم کئی تا صفات دی دا غیر نو دا بس سلور ہم مسئلہ شیخا پینزمہ مسئلہ دا جهاد دی نو جهاد لفظ اصل کې دی عام چونکه جهاد سے جهد نه صرف الجهد دی خپل کوشش کول د پاره د دین تعبیر عامه دا لري دې کې خاص قسم چې دی هغه ته بیا قتال وی نو کله دا عام ذکر وی په معنا عام باندې او کله دا عام ذکر وی په معنا خاصه باندې او کله با خاصه معنا مروړي او قاتلوا فی سبیل الله نو دا بعضی فرق نه کوي چونکه دغه معنا خاصه هغه مشهور شول چې جهاد مو واخلي خلکو زین تم دا قتال راځي
دا قرآن و سنت نا خبر نہ دے گا. جہاد وی صرف الجہد فی سبیل اللہ، خپل کوشش صرف کول دا اللہ پلار کیا، کاستا جانی دے کاستا مالی دے. دا گور روز تو قرآن تا دا مانخی التا حدیثو کی گورے امام بخاری و گورا خپل حدیثو کی دا جہاد مصداقاتو گورا کنا. نو خاص معنی قتال دے، اگر قتال فی سبیل اللہ دے، وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ، او بیا لفظ دا قتال سر رو لی خواہ، کل کل بے پا لفظ دا جہاد باندر رو لی. نور خو جہاد پلا معنی دا دلتا مونگا معنی عام رو للا، لفظ عامم رو لی جہاد فی سبیل اللہ، خلقو غلط تعبیرو کو خواہ دی احکامات بیا گورا دا زنی جی بس جہاد کور نزور کوا خواہ، او جہاد و جہاد پا خپلا خواہ کوا جہاد کے اتباع نشتے ہو لیا لیکن دا شریع مسئلہ نہ دا سا دا جہاد احکامات ہم قرآن و سنت ذکر کری گا. قرآن کیوں گورا آیتون دا جہاد دا قتال او حدیثو کیوں گورا مستقل کتابوں نے پلی کلی شیع عبداللہ مبارک پلی کلی کتاب الجہاد، امام بخاری دی اخپل کتاب کے درنہ ورکڑے مستقل یو کتاب کتاب الجہاد، قتل آز دا کتاب المغازینہ، امام ترمیزیو گورا نور محدثینو گورا دا غی خپل احکامات تی خواه وینن دا هم بخپل خواه کو خواه دیکی اتباع نیشتا جا لکا دیکی اتباع ونی نیشتا جا دا سی شریح حکم ندے سا نو دا دی جہاد متعلق احکامات دا بم دی دو قسم تا منقسم کیا دی پسی بیا انفاق فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی خرچ کول دا اللہ دا پارا مال ور کول جہاد سے جان شو او انفاق سے شو مال شو نی مال او جان دوڑ دا اللہ پلار کے قربان اول دا دی دوڑو حاصل بدائی دی کی بیا یو قسم خاص سے چاہی تو زکاة ہوئی ایو دا قسم عام دے مطلق صدقات دا اللہ پلار کے ورکول بازو تا دغا وهم راغلی چې باندې زکات فرض دی او نور فرض نه لکه قران نه خبر نه حدیث نه خبر نه بچو باندې خزه باندې خرچه کول دا خو زکات نه دی دا هم فرض دی کنه الله حکم دی دا الله رسول حکم دی مہر ور کول فرض دی خا دا زکات ته سخا دا خپل ذهن کې وهم راوځي چې نه زکات نه له نور ټول صدقات نفلی دی خا نہ دا خبر خطا رہا رسو دا ورپسی صورت سور بقرہ تا دا خبر واضح کئی خواہ دا شپگوارا مسائل دیتا مونگ اصول ستا پا دے معنی باندھا آغا اصول و تفسیر القرآن شو سلور دا اصول القرآن اصول ستا معنی آغا شپگ مسائل دا قرآن کریم چھ قرآن کریم دیر لوے احتمام سر ذکر کری دی خواہ اور دا قرآن یو زخیم حصہ دا دین قربان دا نو دا دواړه په دې کې مشهور چې دا مسول دی هغه مسول دی خو موږ نو د دواړو لږ فرق و د ته اصول په یو معنی آل ته اصول په بله معنا باندې تلاوت ځان له دې حکم دی تفسیر د ځان له حکم دی معانی ځان له فواید دي د الفاظ ځان له فواید دي دا خو داسې ناشنا کتاب دی چې دې الفاظو کې ځان له خیر دی معانیو کې ځان له خیر دی دا نورو کتابونو غوندې دا نه دی چې صرف الفاظ وي دا قوالب د معانی و دي خواه معنی دا لفظ خپل څه فایده نشته دی تا ته دغه معنی راوړل دی معنی د پاره دا یو ظرف دی د قرآن د الفاظو کمال دا دی چې دا ظرف و مظروف دواړه د خیر شی دی دا د قرآن امتیازي شان ګوره دا د الله کلام کې دا صفات ګوره نو یو د دې تفسیر دی معنی معلومه ول دی پاغي باندې ځان کړه ول دی پاغي عمل کول دی دا یو قسم دی دویم د دې حروف او هغه ویل اسی تلاوت کول یا پموز کی تلاوت کول د ځان له حکم دی حدیث کې دواړه ذکر کړی دی چا غسړی چې علم د قران حاصل کو فهو یقوم به انا اللیل و انا النهار دې دواړو قسمونو ته اشاره وکړه
چې د قران کریم اقامت د شپې په یو طریقه ده، اقامت د ورځې په بل طریقه ده. نو دا تقسیم وکړو، حروف معلوم کړل چې دې ځنه فلان کیږي پورې، او تفسیر کې مې بیا را نقل کړی کني ابن کثیر به چا سره سلورو حصو ته دا منقسم کو، یو یو حساب ہے د قرآنی کریم د شپې په تهجد کې لوستل، سلور شپې کې به ختم کو. یو ته حیران شي، دومره خدمات وګوره، قرآن سره څومره لګښت دی، قرآن سره څومره مینه ده، څومره لوی خدمات یې کړي. نو دا تقسیم د حروفو دا د دې خپل فائدہ ده، خو دا احادیث وکي ابو داود وغیرہ کې به ترای شي، بس وای نه نو سب سکے و سر اوس ځان ته حدیث وو، کتاب د حدیثو نه وي، صرف دا یو څو مسائل یاد کړي، هغه رسائل ځان سره جیب کې ګرځي کا. لکه اهل حدیث کو مقصد دا دی چې د رسول الله څومره احادیث دي ټولو باندې به عمل کې، ټول به زده کې. نو چې د نورو غوندې تام یو څو احادیث راغستی دي او نور هغېم پرېښي دي او تام پرېښود، نو تا هغه کیسه پراخ شه، ځان داسې جوړ کا، آیت نه کوم مسله راووتله، حدیث نه کوم مسله راووتله، بس دا ستا مذهب دی. فهم دې د پاره کوه چې فهم به حاصلوم، عمل د پاره به حاصلوم، دې د پاره نه چې د اغیارو سره په مقابلې کوم. او فلان کی ته بدا په دلیل کې ذکر کوم، او فلان کی ته بدا په دلیل کې ذکر کوم، هغه وروستو مسائل دی وسره. اصل شی دلته دا دی، قرآن صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث صلی اللہ علیہ وسلم، نو چا قرآن کی تقسیم کلی سی اسی تیر حوالی، او چا پا حدیثو کی دغ تقسیمو نکلی خ. لیکن مونگا دلتا اصول ستہ ذکر کردا سی حدیثو کی دیوی حدیثو کو دیر زبا کم کوئی دغ اصول ستہ دی کنا آج دیوی، نو دین ضروریات ٹول پاگی کی دی خ. کاغا عقائد خود دل تیز ذکر لگا، باقی باوجود اغیم کوشش کرے، امام بخاری کتاب الایمان، آخر کی کتاب التوحید، ابن ماجہ، آ ابتدا کی یو خیستہ عنوان لگولے، خیستہ مقدمہ دا کتاب السنہ، ابو داود رستو لگولے دے، ترمیزی رستو لگولے دے، دانور کتابونو کیوں گو رہا، نو آقی عقائدم حتی الوسا بیان کری دی، اعمالم بیان کری، معاملاتم بیان کری دی، اخلاقیاتم بیان کری دی، دغه وجن هغه ته اصول سته وي، دغه وګور چې نور نشه کتلی کنه، نور اوږدو اوږدو کتابونه دي، فهم د هغې نه مشکل دی. نو دې شپږو واړو کتابونو خدمات هم شوي، چې هغې خپله خدمت کړی دی، او چې د هغې نه څه پاتې دی، وروستو شو راحو ډېر ښایسته خدمت کړی دی. بس دغه وګوره، دین هغې کې موجود دی پوره، نور ته ضرورت هم نشته دی. دا به ډېر کم مسائل دي چې په دې شپو کې بنی او پای کې بنی، او تا ته به بیا دا محدثین شراح د هغې وجه وي چې دا مسله دی ولې نه ده راوړی، ځکه خو دې ته اصول ویلي دی. نو هغه او دا دواړه، دا مدلول د نس ګوره او دا خپل مذهب جوړوه، دې کې دا فایده شوله. مدلول الآیه، مدلول د آیت دا ځانه جوړ کړه، اصل مقصد دا دی. او بیا حروفو کې د قرآن احادیثو کې داسې نه ده، د قرآن الفاظ او معانی دواړه مقصد دي، دواړو کې عظیم خیر موجود دي، احادیثو کې صرف معانی دي. الفاظ حتی محدثینو ویني موږ روایت بالمعنا کوو، دا خو د محدثینو الفاظ دي، ځکه یو حدیث ته ګوري څومره الفاظ سره راځي، یو حدیث، یو حدیث صحابی څنګه را نقل کړی دی، صحابی روایت بل معنا کوي، وروستو راوی بیا ځان روایت بل معنا کوي، دته جرارت چې بل څه ته جوړ شي، په دې وجه هغه مشکل علم دی. هلته په معنا ته سوچ کوي، هلته الفاظ د قرآن غوندې نه دي، دې وجه نه هغې فرق کړی چې یو وحی مطلوب ده بل غیر مطلوب ده. قرآن ته سوچو کې چې داسې شی دی، حدیث ته سوچو کې، دا هر یو خپل رتبه ده، خپل مقام دی، دا هغې چې ویل دی اساسي خو نه دي ویلي،
دا د جمهور او قول اغستل پای کې ډیر لوی خیر چې ته او شاز قول وګورې هغه واخلې او دې کې خیر دی او دې دلیل دی هلک له خو واقع ته سوچ کوا کنه واقع ته قتل دا عقلی دلایل دی دا ځکه ما ته په دې کې تفصیل وکړو چې عقلی دلیل څه شی دی نقلی دلیل څه شی دی دا ټول ته دی یو باب دی نو قرآن کریم الفاظو خدمات دا پخبل مقام کیو دا احادیثو کہ ابو داود کے بیا ویلی دی چہ دا تقسیم تا تا مفوض دے نو دا طولو نا آخرن مقام پا آسانتیا کے پا رخصت کے آگے دا ویلی چہ سلویخ تشبو کے ختم کوا سلویخ تشبو کے ختم کوا نو سلویخ تشبو کے ختم کوا نو سبق ہے سلویخ تو اسو تا بے تقسیم ہے کنا سلویخ اجزات جوڑ کا کو دیر شو شپو کی ختم کے میاش کی ختم کے دیر شو اجزات جو کے لگے سنگ چھ عام دی دا خود یو قاری تقسیم دے دا خود اللہ و دا اللہ دا رسول دے وماتوی دلتا تفویز تا تکڑی چھ سنگ تقسیم کے اوکا سلورو کے حجاج ابن یوسفو کو پینزو کے شپاگو کے او کے دا اکثر صحابہ دا او احزاب دی دا سی ور پسی زا دی کے تفویز دے دی کے آسانتیا ور کڑے دا دلتے سو زور نہ دے کڑے چھ خام خواب دا سی کہا او خام خواب دا دیر سپاری پا دیر جوش کوکے وے دا سی دے نی دی وے نی نو دا الفاظو پہ اعتبار دا گا غسات ور کڑے دا لوسترو دا گا یو تقسیم حجاج ابن یوسف تا منصوب ہو دا مسلم پکی یاد رکھے چہ دا دا سپارو او دا ورپسی رکو گانے خا مال افسوس پدے رائشی باسی مفسرین تفسیر کیجی دا دے رکو دا خلاصہ دا دا دی سپارے دا رکا نو دے سر دے اس سکار دے دا وہ خاری سے خود تقسیم دے نو دا سے پمز کی پول دا مضمون پر لحاظ ڈیر نہ روا دیا بالکل مضمون ختم کر دا سے وہ اذا سمعو دا سے ڈیر نور پر کی مجھے دا عربو کے بعض مصاحف آگے کے بیالک فرق کر دے چھا لکا درق تقسیم دے ڈیر خطا لیا اگر رکوگان انتگری کری دی چھا دا پر گلاس شیش خط اس زمان خلق و ذہن تدارل چھنا دا دا قرآن تقسیم دے او دا اللہ و دا اللہ رسول کر دے ذکر بعض بن تبوز کی دی صورت کی سو رکو گانے دیو پا دی سپارے کے سو رکانے کے مجھے رکو گانے پر سکار دیا دا خو دیو مولا علم دے مولا کوئی شوستا کار کوئی زمان دے سر سکار دیا دیکھو اسے فیدہ نہیں شتا رہا خدا دی خلق و ذہن کی دی جدا تقسیم دا اللہ دا اللہ دا رسول دیا بعضی مفضیروں دی دی رکو دا خلاصہ نہ خوا او تی رکو کی دا مضمون دیا تزان تلا مفسر ہوئے دیل دے اعتبار ورک خوا دا بعضی خبریں پا دے مناسبت صلفو خاص کر عبداللہ بن مسعود نے رائے نقل دی چھو قرآن کے دا سی شے زان مورن نباس ہے چھا دا قرآن نے رہے دین سبا دا کا مسئلہ جوڑا چھے کنا خلق دام دا قرآن نشمار کی چھو قرآن دیر سپارے دوئی خواہ رو رو پا گرانو دی کی دوما رکو گا نہیں دی خواہ لیکن دا قرآن سر سے تعلق دے خواہ دا خو دا قاریانو خبل تقسیم دے دے وجنا آغا وقت کی بے دا کول چی پینزا ایتون برالو آل تک بیولی کل خمس آیات یا غیل نخا لگولی و خی او چی لس با پورا شو ناغیز تب عین او لگو یا بیوت شین او لگو چی دا لس آیتون پورا شو عبداللہ بن مسعود دام مکوی بولی شاگران تو دا کار مکوی ولی سباب خلقو چی دام دا قرآنی صدقا دا تقسیم ہم اللہ کرے یاد اللہ رسول کرے جرد القرآن قرآن بالکل چکم قرآن دے اصل دا پریک دے دیسا نور نکل مکہ ہے زکت دا مسائل بھی جوڑی گی دا مشکلات بھی جوڑی گی نو دا دا قرآن کریم دا خدمت چکم مشہور دے دا ہمونی حجاج ابن یوسف کو دے نمک کی زور زیرو خوب پا واقع چھلو معنی لکلو کے پستر گو نخکاری دل پا وگونو خلق اوری دل کرے
چې الحمدلله رب العالمین وسوم داسې دی او هغه وخت کې داسې و نو دی وی چې دا بدعت دی بدعت خو لګو په جنبه بدعت څه ته وایي چې هغه وخت کې نه نو دغه سره ربتم هغه وخت کې و قسم هم پیژنده چې دا مربوط کلام دی او مستسلمینو خاصی ومننه هغه څه خبر نه و روستو خلکو کې جهل پیدا شوې دی کې خو ربط نشته دی نو علما و ته بڑے راه کړل چې ربط څنګه نشته دی دا مربوط کلام دی نو دا دي نور مفسرینو خاص کر رازی ډیر اهتمام سره دا ذکر کړی دی چې د یو آیت بل آیت سره ربط دارنګ د صورتونو دا د هندستان کې یو عالم د دوه جلد کې لیکلي تفسیر محایمی وته وی هغه سیوطی دا ټولو دا کار کړی خو خاص کر دا بقایی چې کم کار کړی دا سه بل چا نه دی کړی مقدمه کې دا اعتراضات جوابات هم ذکر کړو بیا پی شروع کړی دا دیو جن مې تعول او هغه ذکر کړو بس به کوم دا بدعت دی دا ولې بدعت دی وی جی دا شوکانی وی جی دا بدعت دی نالک شوکانی وی بدعت نو طالب کور خپل زرګی نشته نو غو دی غوونه شتریخه بس شوکانی وی له بدعت دی شوکانی وی دا علم دی ته ضرورت نشته ری او دا د واقع نم خلاف دی او دا بدعت دی نو تاغو پا خواهی ولی چه تقلید می پریخ وادن اوز ولی مقلید شو لیخ مخی میں تپا دی مناسبه توی دلیل نقلی کی خواه چه ٹک دا علماء دی تیر شوی دی پا دی منحج کی موسر شریف تی خدا نیچه دا معصوم دی نو دلیل نقلی کی دی خبر تو لک سوچ کر رہا نو شوکانی ویلی دا علم بدت تی و دا زان لا یو کار دی مفسیرون قتل او دی سو فیده نیشتا دی او اعتراض دا کرده دی چه مربوط کلام خو آغی چی یوزه که دلتر شورو کو تو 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 پا آخرون خود داو مربوطی خو چی یو بیان دی دلتاو کو بل دی پا پیخور کیو کو بل دی پا پینڈے کیو کو بل دی پا بل جے کیو کو نو دا کم زیگن مربوط شو دا خو سپا مکہ کی نازل چو سپا مدینہ کی نازل چو دی سپا حضر کی نازل چو دی سپا سفر کی نازل چو دی سپا کور کی دی سپا بار کی دی نو دلتاو ایرا بد کم زیگن را دی دا اعتراض کړی دی غټ سړی دی مونږ دا نه وایو چې یا د هغه سپکاوی کو بلکې ټول علما زمونږ په نیز باندې قابل قدر دي د اهل سنت والجماعت چې هرې ډلې سره تعلق ساتي خو لکه څنګه چې د نورو د عصمت دعوه نه کوو نو داسې د خپلو هم نه کوو دا یو غلطه خبره ده چې زما دا نه خطا کیږي استا دا خطا کیږي زما دا اول خطا کیږي استا دا ثانیه نه خطا کیږي ټول انسانان ټول خطا کیږي جماعت وې کو بې قاعده کو دغه اصول ولا سیوتی زرکشی هغه ډیر خسته انداز کې د دې وضاحت کړې زرکشی برهان کې ډیر خسته انداز کې دا ویلي چې دا چا اعتراض کړي په دې ربطونو دا غینه جواب کړی دی او دا تاریخ ذکر کړ چې دا کله نه شروع شوه دی دا علم ولې ضروری دی د دغه معترضینو هم دغه اول اعتراض دی چې دا کوم شوکانی کړی دی او دا غینه جواب کړی دی سیوطی دا غینه جواب کړی دی نو چې ایمان در کی هغه جواب باندې اعتراض وکړ بیا وایي خبره داسې شوه